الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم قل بفضل الله وبرحمته فبذلك يفرحون هو خير مما يجمعون قال رسول الله صلى الله عليه وسلم خيركم من تعلم القرآن وعلمه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن الله سبحانه وتعالى يرفع بهذا الكتاب أقواما ويدعو به آخرين أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم محترم شوق سرا درود شریف کو ہے محترم دا نرنے تقریب پروگرام دا قرآن تقریب پروگرام دے دین لوی تقریب پروگرام نشکے دی ډېر په ادب سره کینئ او چې کله قاري شي امداد ورکوئ چې هغه بلکل خپل آیت ختم کړي د هغې نه پس ورته داد ورکوئ په میاشت کې که چېرې تاسو مثال الله اکبر وایئ یا بل کوئ او هغه لګیئ نو دا به بېادبي وي العلم كله أدب علم طول أدب دي أو دا سجدي دا قرآن دا وجن دي كذا تاسو پورت آسمانون البارس بمين ستوري كذا زمكا عبرونا دريابونا دا طول لدي قرآن دا وجن دي چې څومره پورې دا قرآن په دې ځمکه شته دا نظام وي او یو ورځ داسې راروانه ده چې دا قرآن شریف په بره لر شي بنګال وي ګوره لکه څنګه چې تاسو د مچو دا ګبین پرې کوئ او دا مچۍ جدا کړئ او دوی روانې شي بنګال وي تکرنگی دا قرآن شریف پا یو ورځ د دنیا نه برځي او یوازې دې صدري د والد د تمامي دنیا نه ناشنا بنګار وي لوی انقلاب برایش دا څه تاسو وینئ دا ټول د قرآن برکت چې کله قرآن دومره لوی شان والا کتاب دی نمونگا و تاسو طول رضا پکار دی چی دا دی قرآن کریم قدر او دا دی خدمت دی پخوانو علماء سمر لوی خدمتونا کری دی انسان حیران پاتش دا دی چی دا قرآن کی او دی کم کتاب پا عرب و عجم و کبائی اغیت شاطبیہ وائی دا کتاب دا عرب و علماء قرآن استعمالی ہو عجم هم استعمالی بلکہ ما دیر عرب نظری دیچ اغیت دا شاطبیہ یادی علماء دا شاطبیہ یادی او پدی کہ اللہ ناشنا فن اخود دی اچھے کوم عالم دا کتاب دول کړی دی هغه د لوی کرامتونو خاوند دا کتاب چې کله ته جوړ کو 12,000 طواف یې پړندو سترګو کړی دي نن ځوانان دا نشي کولی 12,000 طواف او کله به چې طواف برابر حجر اسود ته مخامخ ولاړو جلل به وی اے الله زما دا کتاب په دنیا کې مقبول کا چې علماء ټول به وایي
هم أكد وعقالوي كني ذي علامة شاطبي أستاذ علامة داني داغ كتاب بتيسير دم دا شاطبية آغا تيسير دا استدى خل أستاذ دا كتابنا ليس أستاذ بيجني اور ليس أستاذ كتاب بيجني ودنیا کی مشهور شاطبیہ دا او علامہ شاطبی نبی علیہ السلام یا پخوب پیوری دو نبی علیہ السلام ناس دے و تولار دے دا شاطبیہ کتاب اور آبی پا ادب بارے ورکتی تاسو سیب باو بولا ٹک ٹک غلط تی نبی علیہ السلام شاطبیہ کتاب واغستو اگر علو راولو زي اوکوتو بیا علامہ شاطبی توی کی بچو دا والا ایو تمغی ورکلا من حفظ هذا الكتاب دخل الجنة دا علامہ قرطبی دا علامہ شاطبی شاگرد اگر دا روایت ذکر کی کہ نبی علیہ السلام علامہ شاطبی تقوی من حفظ هذا الكتاب دخل الجنة چاہتا کتاب یاد کو جنت بداخلی لیکن طول لو قرآن خدمت تکی اللہ پاک دمو اوتاسو پر صحیح تلاوت بانے پوری علامہ شاطبی پستر بولندو دا سبا من پہ چوکو دا مادر اپاس حلقہ بہتاو لگے دا دے بولندو مک پیدا سے آوارا بمن جاء اولا فلیقرأ چسو پرنبی راگلے دے اگا دے وائی قریب لگیا شو پر نمبر وروان یا وورد دمق راوارو داشی من جاء ثانيا فليقرأ چسو دویم نمبر راگلے دے اگا دے وائی ضرور منے تعریف سخت شرمندہ شو جمی کی پینا وقتنا قرار آرچی مرکل ہوتم کی گندے قتل کتا سی مولانا خلو شریعت نام خلاف کو دا قانون نام خلاف کو دا رواج نام خلاف چدا دویر طالبی خبر یاد پاتی شو چرا ماں حکم استاذ پچھے خبری ندی کری نافرمانی مورا ندا کری دا سنگا جلو ناس آبدا علامہ شاہ دا طالب رایات سی چیزا پا جنابت کی اگر طالب پا جنابت کی ہوئی دا سبا ملزم کرو لارو مدرسی لبار حمام والتے علم بل بیاراغی دا سبا ملزم کو دا ماندر اپاس بیاراغی دل تکین آسی اخیری چکم ناس تو داغل دی پر اکین آسی وقتی نمبر اس کو سیدھے ہو قائل سے بولن دور کتا کتر دادے قائل لگیاو لکتے اس لگیا دی چتے ختم شو اور پسیم بل رانزے کیے دو وقائل سے وہ فرمائے من جاء اولا فلیقرأ آج سوک لنبیر آگرے داگرے مخلوق ریان کو رن سڑے دے بدی سے کوئی گی دادا دا زندہ کرامات علامہ شاطبی رحم اللہ دلوی کرامات خواہن او دا کرامتنا او دا کمالات ہوتا اللہ دے قرآن شریف ہوتا قرآن سواؤ کی حضرت حمزہ کوفی رضی اللہ عنہ اللہ تعالیٰ کو خوب پیوری دو اللہ تعالیٰ حمزہ تو ہوئی کہ حمزہ تک تلاوت کا حمزہ سے بولا پی یا رب العالمین تو بتا دا تلاوت یہ تو ماں سے حیثیت دی تو بسا بندہ ہے حضرت پسے کوئی اللہ تعالیٰ و تو فرمائد کہ حمزہ تلاوت اندہ سے پوش اللہ دمار تلاوت باری دے قدرے دو
پولار تلاوت کا اللہ تعالیٰ و نبی اجلس یا حمزہ حمزہ کیرا پناہ سے تلاوت انی احب اہل القرآن لماذا القرآن بارا رسول محمد دی پناہ سے تلاوت دیشو روشو سورة یاسین سورو کو تنزیل العزیز الرحیم لچراؤ رسے حمدہ سے تنزیل العزیز الرحیم تنزیل المرفوع اللہ تفور بہاں حمزہ داسي مويا داسي مويا تنزيل العزيز الرحيم لوح محفوظ كما تنزيلا لكرده جبريل لما تنزيلا وركرده لما حبيب ده تنزيلا ده فرما بس او بيا تنزيل العزيز الرحيم يا انسان سر الله تعالى خبري کی او ورته فرمای جماعت تلاوت کا بادشاہ تلوی وزیر اعظمان تلوی دا یو بہترین عالم تبائی دا دین دوی مقام اور دوی عزت سکے کہ اللہ پاک دیو دا قرآن شاہ امام نافی رحمہ اللہ دا دی قرآن اشنا حالات تھی نافی مدنی رحمہ اللہ سرے مدنی منوری تلرشی جنت البقی مقبری تلرشی او مقبری تو وردلشی دعوے کتور ازواج متوحرات پراتی دی نبی رسان پی بیانی داگینا جدی پر اناشی نزدی دری خبر نبی یو دا نبی رسان دزوی خبر دی ابراہیم سے دی پر یو خوب کردوئے ما یو عالم راتوی ویزتا سر ناسما دیکھ یو ورکوٹ علک را رہی یو ورکوٹ علک را رہی وسرک بیرو ناغا کار اللہ در کرو چلا چی در کرو بیادر تیوی دا کبیر مدد تارا پخپل لاس پخپلی کیا تاو دی واچا نو چی کاراکا کبھی نا اچاو نتاو تا بیوی چی بچور دیر ما چوادی بیمار ما او پا ما خواکا بندا و تو ورکوٹی گیا تا پخپنا میلا کبھی نا رو نظر بیو نتاو تا بی چی بچور تو سو کی نبیتا کبھی چی دن محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سوئی ابراہیمی دن نبی رسام سوئی ما ابراہیم تا نبی رسام سوئی ما دوید دا کبھی مال اخبر پلار را کردی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم او ما دوید کی وجود دا کبھی اوشا او اگر اب اخبر پفڑے کی رہا ہے اب ایشوٹینا نچی کا نبی دا دوید جس دا نبی اسلام بچے نیا تا پزمت ہوئی یا فوراً ہو رہی دی اگر تا فوراً ہو رہی دی کہ بچو تا ما تا مخبور نبی چیز نبی اسلام شاہی یہ ماں تو مخکل بھی بیا ناس کو لور خبر رہا بیا واپس لو نو چی سڑی دا ازواج متوحرات نتیم پر راشی دری خبر دی یو دا نبی اسلام نتیفی خبر دی ابراہیم سے او بل امام مالک رحمت اللہ علیہ او دریم خبر دی امام نافی چو علماء بنا اطلق ماں بوتا تور خبر بیا اپولا او دغه د ماړو باندې زړو ورما به وی پلار تاسو کوم نه معلوم دي چې دې متخای ما ته به ما ته ولو معلوم دا له حسن جان مولوی شه ورانه ناغه وته او چې دی ولې ما ته आवाज وکړ خو له ما او روجوا دا په سر پچان مې کې ما اون مې عمره کړو ما ته زه لمه راځي چې لا قبرونه دوه نو پټوله مقبره کې ورغورما او نشان به را ته ګوره چې دا پلان کې دی دا پلان کې دی دا پلان کې دی
نو ما ورته وی دا ما ته هغه خوږي حسن جان مرشد بیا به اطمینان کوي او دلته پاتې شوی دا امام نافع رحم الله به تلاوت کوو نو هغه ځای به خوشبویه شو دا لکه به ټوله خوشبویه وه نو چا ورته وی چې حضرت دلته کومه خوشبویي لګوئ ویده و خوشبویی نه لګوم تاسو ورته کینم او تلاوت شروع هغه هر کتاب وینا اخر دی وجه څه ده چې ته تلاوت شروع کی دا وینا ټول خوشبویي شي هغه ورته وی چې ما نبی کریم صلی الله علیه وسلم په خوب کې ولید ما ته یو فرمایل چې نافع ما د تلاوت وکړ ما ته یا رسول الله دې متا د تلاوت ما ته نافع تلاوت وکړ ما تلاوت شروع کو نبی رسول ناس جما تلاوت بس کو دایره پاس نبی رسول ما ته فرمایل چې نافع ما ته راځي ورنږدې شوم ما ته وی په ټوکړه واده ما خوله واده نبی رسول د ما په خوله کې 3 وارې ټوکړې باشي ما راته وی ځا وی دا اخیره پاس دا شی ما سره شوی چې زه کله تلاوت کوم نو میدان کې چې کله نبی اسلام د ما په خله کې وکړ او ته ملګرو ته وایم چې دا عمل ما سره نبی اسلام دا ما خام ما نه پاس ما خوب دي چې ما خام منشبه دي حتی زور کې بات کی نبی اسلام د اندره دروازه کې ناشته درام ما له حضرت ناشته ما ته روح الامین د دروازه ما خلی درام مې كيلا ثم ما تقول هذا ربي هذا ما لا يدري كذا تقاري إذا لا ينبغي بهذا ما على المذهب علم في أرسل بيا بدل دا طول القرآن بركات دي الله پاک زموږ استاد قرآن سره محبت پیدا کړي قرآن ناشنا کتاب دی دانن چې موږ سره والي بروالي دې قرآن خدمت نشته او دا محافل د یو وجه له ما ډېر وخت دي د دې خلکو په قرآن سره محبت پیدا او دغه شانتي لهجې سره قرآن زده کړي تاسو بیا د قرآن برکات وګورئ الله پاک دا مجلس په خیر سره ته ورسي دا کوم ملمانه چې راغلي دي الله دې په عمرونو کې برکت کړي په ځوانو کې برکت کړي الله پاک دې موږ تاسو ټول لا دغه شانتي د قرات توفیق راکړي دا مدرسه د قاری شکتی الله پاک دې د اسلام یو لوی مرکز کړي او دې مدرسې کې څومره ضرورت دي تعلیمي دي تعمیري دي الله دې خپل خدارونو پوره کړي دا قاری څخه خبر نه پتی پولیس براته پلار کې ډېر خبر شو مې دا ورته پوښتنه راغلو ما په خپل ډېر خراب شوی و اوس الحمدلله خدای راوته دي الله دې له صحت ورکړي زم بیمار ما الله دې ټول له صحت راکړي او دا مجلس الله پاک خپل دربار کې قبول او منظور کړي واخر دعوانا